بسم الله الرحمن الرحیم زمان مو مرزیب دے اوزا پدی سیکٹر باندې د رائیډر ډیوټي کومه پدی سیکٹر سیټی کې نو زما د ټول ترانسپورت حضرات ته د ډرورانو ته دا پیغام دی چې تاسو دې چل کوی چې سی ان جی لرا شي یا مطلب بوکینګ چا تر اوړی او تش دې زیګی تر راشي نو دا خو یوازې دا نه چې یار تاسو بدلته کې سوارلی وخی جوی خپل گاډه بډک کې پدی اړک دنیا گاډی دی ولر دی نورو نو هغه د دې په تمه دي چې زما خپل خزي او بچو له سړي ز کړم نو په کار ده چې دا ټول ډرایوران کپرس کې سی ان جی ل راځي یا مطلب بوکینګ ناوړي نو دې په کار ده چې په دې ځکه کې ودریږي نو دا اډانه د سټین نه ده خپل اډه کې دی ودریږي او منګه په دې کابل اډه کې مو مکمل ګاډي بهر د ودریدونه منع کړی دي ټول ګاډي دنه په خپل اډه کې ډکیږي ډرایوران هم خپ په تسلی باندې خپل کار کوي او دنه ټول عوامو ته ټول خلکو ته ډیره پیدا ده نو موږ ته دا وایو چې یاره روټ چې دی نو دا بطور اډه مه استعمالوئ دا د ګاډو دپاره استعمالوئ مطلب چې په دې ګاډي ځي راځي چې ټرپک نه جانتیږي جی.